ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبري لنډیز کې ستاسو کوربه اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز ته. احمد ضیاء مسعود وایي د ګډ حکومت رامنځته کېدل د طالبانو لپاره هم ښه دي. رادشي او له خپل ایډیالوژي سره په سولیز فضا کې افغان ټولنه کې ژوند وکړي. ضیاء مسعود وایي تر هغې چې اشرف غني په واک کې وي په دې یقین ولري چې سوله به هېڅکله رامنځته نه شي. او ضیاء مسعود دا هم زیاته کړې چې په نظام کې کوم بدلون نه راځي، یوازې د څو کسانو ځایونه بدلیږي او باید اوربند رامنځته شي. کابل کې د امریکا سفارت یوې خبرپاڼې په خپرولو سره په افغانستان کې د خبریالانو پر وړاندې د روان تاوتریخوالي د ژر تر ژره د رسېدو غوښتنه کړې ده. خبرپاڼه کې له افغان حکومت څخه هم غوښتنه شوې ده چې د خبریالانو د قاتلینو د مجازات معافیت ته د پای ټکی کېږدي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو چارواکي کابل ته د خلیلزاد وروستي په سفر په اړه رسنیو ته ویلي چې نوموړي په دې سفر کې د انتقالي حکومت د طرحې په اړه له افغان چارواکو، سیاسي او جهادي رهبرانو سره کتلي او دغه راز د ملګرو ملتونو په منځګړیتوب یې د یوې پراخ بنسټه لیدنې جوړېدو خبره هم کړې ده. او جو بایدن وایي تر 3 نور میاشتو به ټول امریکایانو ته د کورونا واکسین ورسیږي. د امریکا متحده ایالاتو ولسمشر جو بایدن ویلي تر 3 نور میاشتو به ټول امریکایان ته د کورونا وایرس واکسین ورسیږي. او ولسمشر جو بایدن دا خبر هم د سې شنبې په ورځ په داسې حال کې وکړه چې په امریکا کې د کورونا د برازیلي بڼې د پیښو زیاتېدو اندېښنې ولاړې کړې دي.